د دې پیغمبرانو ته دا حکم دی. نبی علیہ السلام فرمائی پیغمبرانو ته حکم دی، رسولانو ته حکم دی په قرآن او حدیث کې چې اول خېټ پاکه کړئ، اول خوراک پاکه نو بیا عبادت چې دین سکه دا کوي، بیا غواړئ و عمل صالح رسته دی. نو دا کوشش پکار دی چې مونږ په شرایطو باندې برابر جوړے ظاهری، نو د دې لپاره به روحانی شرایط هم جوړے، بیا به دا ثواب ملاویږي چې حدیث کې راځي رسول الله فرمایي صحابه ته چې یو سړی دی هغه د کور مخې ته نیر بیدلی دی. دا حدیث پته نه لګي کومه چې په صحیح بخاري او مسلم او په ترمیزي او په سیاحي سته وکړي دا مجانې په هغې انداز ولې نه بیانوي چې د امام غزالي نه حدیث ته بیانوي او په هغه کې الفاظ زیات او کم دي موضوعي دي، نو چې کومه په سیاحي سته وکړي د هغه ولې نه بیانوي. نبی علیه السلام وفرمایل چې یو سړی دی هغه د کور مخې ته نهر بیدلی دی، نهر بیدلی دی او په دې کې پنځه وخته د اعلان بي نو هل یبقا من درنه شی په ده به څه خیری پاتې شي؟ نو صحابه ورته چې لا یبقا په ده به څه خیری مینې نه پاتې کیږي. وایي دغه مثال د هغې مسلمان دی چې پنځه منځونه کوي په کذلک صلوات الخمس، پنځه منځونه کوي په ټایم په وقت باندې خو د آداب و شرایطو لحاظ په کې څنګه چې ورته دا پته رهي بیا اودس هم نه کېږي، نو دغه شان دي ورته دا پته وي چې د حرام خور مونځ چې کوي قبلېږي نه، ظاهر کې به کېږي قبلېږي نه، په ده باندې قضا نشته دی په دنیا کې، لیکن عند الله د دې څه اجر نشته دی. روحاني لحاظ سره هم ځان پاک ساتي. نو دا پنځه منځونه د انسان نه دا ګناهونه داسې رېژي صغایر، د کبایرو دپاره به توبه وباسي، ځکه چې یو سړی راځي الله ته ودرېږي او الله ته چې ودرېږي نو د زړه سوي پاک دي، توبه ایستلي دی، باغي نه وي که نه مانځه ته چې ودرېږي خو باغي نه وي دی، چې مانځه له راغی دی باغي نه وي، دی جومات له راغی دی بیا باغي دی، جومات ته چې راغی نو بس زړه یې د ګندګونه ډک دی، سوچونه یې د ګندګونه ډک دي، هر څه ګندګونه ډک دي. دغه منځونه هېڅ پیده دله نه ورکوي نه د نه ګناهونه رېژي. او چې په کبایرو کې غرق فرق دی نو که سغایرو ته معاف هم شي نو څه چلو څه خاص خبره خو نه ده، نو ځکه چې جهنم او قبر چې کوي دا په کبایرو باندې صحیح ته ملاویږي سزا، سغایرو باندې چې کوم دی عذابي قبر نه ملاویږي. سغایرو باندې به خو سړی دل دې په دنیا کې بیکاره شي، خراب به شي، ورسره دا به یو پاټ کې شي کبیره ته، لیکن عذابي قبر او جهنم او دا شیزونه دا خو په کبایرو باندې دي. نو چې یو سړی کبایر نه پرېږدي نو په سغایرو پرېښودلو به معاف کول به څه وکړي؟ لاده دې مانځه ته ودرېږي نو دی به اول کبایر پرېږدي، دی به توبه وباسي، دی به نظیف شي، دی به ستره شي. د دې نه پنځو منظور ان الصلوات الخمس مکبرات لما بینهن اجتنبت الکبائر، صحیح مسلم حدیث. نبی علیہ السلام فرمایي چې واقعي پنځه منځونه سړي ګناهونه ټول ختموي خو صغایر تر څو پورې دې کبایر نه کوي، کبایر نه ځان ساتي. د دې وجه ډېر لوی اهمیت لري. حدیث کې راځي امام طبراني د عبادة ابن صامت رضی الله عنه نقل کوي، رسول الله فرمایي اذا حافظ العبد على صلاته فاقام وضوءها وركوعها وسجودها والقراءة فيها قالت له حفظك الله كما حفظتني وصعد بها الى السماء ولها نور تنتهي الى الله عز وجل فتشبع لصاحبها. کله چې یو سړی د مانځه حفاظت کوي په صحیح طریقه باندې هغه کوي، فرض واجبات رکوع سجده جلسه قومه او د سر سره برابر دي، د جمع سره کوي، د سړي مونځ چې کوم دی نه دا د انفراد چې کوي په اعذارو کې به چې معذور یې، چې معذور نه وي نو سړي مونځ دا منفرد نه کیږي، دا به جمع کوي، دی به جومات ته راځي، کور کې به نه کوي، دی به ځان له مونځ نه کوي. نو دا مونځ به د ده لپاره څه وي؟ دی به اسمان ته اوچت درجو ته ورسوي، دی مونځ ورته وایي تا زما حفاظت وکړو، زه ستا دپاره چې کوم دی نه څه کوم، ستا حفاظت کوم، دا د پاره یو نور شي. بیا دا یو سفارش کوي صاحب دپاره د الله مخې ته، او زه ستا سفارش کوم. او بل لواد کې د ابن حبان د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه حدیث ته من حافظ علیه کانت له نورا و برهانا و نجاتا یوم القیامه ومن لم یحافظ علیه لم تکن له نورا ولا برهانا ولا نجاتا، رواه احمد. یو سړی د مانځه خیال ساتي، دا در لپاره یو دلیل دی، یو رڼا ده، یو غلبې ده، یو نجات او خلاصې دی د قیامت پر ورځ باندې د عذابونو نه. او چې د مونځ خیال نه کوي
منس کول غره چپ تنج راغلی منس خیال ویل دی اقامت ویل دی یا حفاظت ویل دی من پال الصلاۃ من عمل الصلاۃ نو وی من حافظ الصلاۃ من اقام الصلاۃ دی دوه خبرو کی خبره دارا چې د منز اهتمام کې په ټول شرایط او آداب برابر ظاهری شرایط محسوس هم او روحانی شرایط غیر محسوس هم د دوه خیال ساتي بیا چې کله د پمانځ کې دا کمال لے دا برانای دا برهانی دا بنجاتی او چې دا خیال نه ساتي اس په مرنه د دیو جن د منز اهتمام پکار دی